او یو تا جز د عبادت وی کامل عبادت ورته نشي ویلې ایاک نستعین استعانت ورپسې ذکر کو ذکر که عبادت کې نو غم بغیر د الله د امداد نه کیږي دا اللہ نے با امداد غواړي دا اللہ نے با سوال کے اللہ تا با جڑاو فریاد کے چکل دا ذکر کر پینزا نمون دا اللہ رب العزت چغائی الہ دے اگر رب دے رحمان دے رحیم دے مالک دے دا عقیدہ دے برابر شوا داغین بعد دا اللہ عبادت کوا کا عقیدہ صحیح نہیں ہوتا عبادت کے نو اغا عبادت نہ قبلی گی اغا عبادت فائدہ نہ ورکی چه عبادت دا اللہ کے نو دا اللہ نہ با امداد غواڑے لیکن شیطان روحانے کئی خواہشات روحانے کئی اہدنا صراط المستقیم چدا اللہ صفت دیو کا اوزان دے عاجزو گانا اوز دا اللہ نا اغوارا چه در لدر کی او چه غواری نو آغا چه اغوارا چه قیمتی ہو غوختنا کے نو دا آغا سوکا چه قیمتی ہو آغا دا صراط مستقیم نو ایدنا صراط المستقیم کلک کی منگا پنی غلار ہدایت بگنو مانو باندے رازی اور منگا اصولو کی اغاٹولی ماناگانی ذکر کڑے ہوئے یو دے ہدایت عامہ بیا دویم ہدایت داغین خاص دے چغلے گل دا انبیاء علیہ السلام و دا کتابونو درم داغین خاصو چاپ مانا دا توفیق باندے او سالورم داغین خاصو چاہ نتیجہ دا ہدایت وا چاہ دا رسول الجنان وغا منگا ذکر کریو دل دے اہدنا صراط المستقیم نکتا مانا کے چوخے منگتا نیغا لارا ٹک دا سیدہ و چاہتا چنیغا لار خود لشووا نو بیاغولی وی اہدنا صراط المستقیم وخی منگتا نیغا لار آمان ہم سیدہ و اصل مانا دا چکلک کی منگا پا نیغا لار ہدایت پا مانا دا توفیق دیو جنا شیخ الاسلام انصاری مانا گئی ثبتنا علی الصراط المستقیم کلک کا منگا پنی غلار باندے ہدایت پا مانا ثبات او دکلکوالی باندے اہدنا الصراط المستقیم مانا کلک کا منگا پنی غلار باندے نیغا لارا چکلک گمنگا پا نیغا لار نو دا نیغا لار دا کم او دا نو صراط مستقیم مصداقات گن دی یو مصداق دا صراط مستقیم لار دا انبیاء علیہ السلام دا انبیاء علیہ السلام لار اغا صراط مستقیم ہو لگا سورة الفتح اول او دویم آیاتو گو رئی نو پیغمبر پاک دوئیو انا فتحنا لگا فتح مبینا انا فتحنا لگا فتح مبینا نو بیاور بسی وئیو وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا مضبوط بکی تالرا پنی غلار باندے چغلار دا انبیاء علیہ السلام دا دارنگی سورہ صافات
आयत नंबर 118 यौसल अतलसम गोरई सूरह साफात आयत नंबर 118 यौसल अतलसम नवाल तवैय अंबिया अलैहिस्सलाम तस्करों की सूरह साफात यौसल अतलसम आयत 118 नबिया हुई वआतैनाहुमुल किताबल मुस्तबीन मूसा और हारून जिक्र की अलैहिस्सलाम वलक़द मनन्ना अला मूसा व हारून वनज्जयनाहुमा व कौमहुमा मिनल कर्बिल अज़ीम वनसरनाहुम फकानू हुमुल गालिबीन वआतैनाहुमुल किताबल मुस्तबीन वहदैनाहुमुस सिरातल मुस्तकीम वहदैनाहुमुस सिरातल मुस्तकीम कला कड़ी उमंगा इलारा पलारा मीगा बांधे हदैनाहुमा कला कड़ी उमंगा खोले व मंगाइता वहदैनाहुमुस सिरातल मुस्तकीम कला कड़ी उमंगा इलारा पनीगा लारा बांधे पनीगा लारा बांधे रवानू नुलार्द मूसा अलैहिस्सलाम लार्द हारून अलैहिस्सलाम सिरात मुस्तकीम वहदैनाहुमा सिरातल मुस्तकीम मजबूत कड़ी मंगा इलारा पनीगा लारा बांधे दारंगे लार्द अंबियाओ द पैगंबर सूरह यासीन सूरह यासीन आयत नंबर 2 आयत सूरह यासीन आयत नंबर 2 यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम रुको ये मत है जिक्र यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तकीम तो ये पलारा निगा बांधे नु पैगंबर तो वही इन्नका अला सिरातिम मुस्तकीम तो ये पनिगा लारा बांधे दगसी सूरह अनआम आयत नंबर 90 नबी नंबर आयात सूरह यासीन सूरह अनआम आयत नंबर 90 नबी उलाइका लज़ीना हदाहुमुल्लाह फबिहुदाहुम मुक्तदी मखिद अंबिया जिक्र शे वर्पसी वही उलाइका लज़ीना हदाहुमुल्लाह दा गसानी चे अल्लाह वाला तौफीक वर्गड़े हो फबिहुदाहुम मुक्तदी नुपलारा दुदई बांधे रवान शाह फबिहुदाहुम मुक्तदी पलारा दा गई बांधे रवान शाह सिरात मुस्तकीम लारा दा अंबिया अलैहिस्सलाम दारंगी सिरात मुस्तकीम माना दा इबादत दा अल्लाह सिरात मुस्तकीम सतवई इबादत दा अल्लाह ता सूरह मरियम आयत नंबर 36 पग देर से मुगोरई सूरह मरियम आयत नंबर 36 ईसा अलैहिस्सलाम वही इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअब्दूहु हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअब्दूहु हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम
یقینا اللہ زما رب دے استاس رب ندا عبادتو کئی هذا صراط مستقیم دا دلارا نیغا صراط مستقیم دا اللہ عبادت دارنگی صراط مستقیم مانا قرآن کریم صراط مستقیم دا قرآن نمون دے لگا سورہ آل عمران آیت نمبر 101 وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ آغا سوگا چه منگولے ولا گولے پا کتاب دا اللہ فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ نتائی سرا اللہ خود لشودتا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ پا طرف دلار نیوے باندے فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ تحقیق سرا اللہ خود لشودتا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ پا طرف دلار نیوے باندے نیغا لار صراط مستقیم قرآن دارنگی سورہ انعام آیت نمبر 153 یوصل 350 صراط مستقیم قرآن کریم یوصل 350 153 وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ یقیناً دا لارا زمانہ نیغا قرآن کریم وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ او یقیناً دا قرآن زمان نیغا لار دا دیتا بیداریو کئیو وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ متابدار کی گئی دو نور لارو تسنس بگی تاسو دا اللہ دا لارنا دا اللہ لار اگا قرآن دا اللہ پا لار کیوزا قرآن لراشا زکر دا اللہ لار دا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ او دا قرآن زمانی غلار دا دیتا بداریو کئیو دی بس روان شا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ او متابدار کی گئی دا نور لارو تسنس بگی تاسو دا اللہ دا لارنا قرآن بدر نپاتی کی دا اللہ لار اگا قرآن دے نو قرآن تے سبیل اللہ ویلے چھے صراط مستقیم قرآن کریم نو مانا دا قرآن پا لار باندے روان شا اسے تموس کے وائے اہدنا صراط المستقیم کلا کے منگا بنیگا لار نو نیگا لار اغیم مصداقات گنو نمانا دا کلا کے منگا بتابدار آئی دا انبیاء علیہ السلام کلا کے منگا با عبادت باندے کلا کے منگا با قرآن کریم باندے نموس کے دعوی اب یا قرآن نزدہ کے بیا اتباع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکے داغی خلاف کے دا مسکے دینا صراط المستقیم بیا اولو آئے صراط مستقیم دا نیغا لار دا چھے قرآن کریم دے دا قرآن تابداریو کا دا قرآن نا منکون کی سوک دی دا صراط مستقیم نا منکون کی سوک دی اغاومو پی جانا حسنا دا صراط مستقیم نا دی منی کی دا صراط مستقیم نا دی واوری او بلدر تا صراط مستقیم خواهی دا قرآن کریم نا دی منی کی سورہ اعراف آیت نمبر 12 گو رہی 11 نشوروکم یول سمیاتنا والمانعون منها الشیطان
منع کون کی دے صراط مستقیم نا شیطان دے. سورہ اعراف آیت نمبر 11-12. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِنْهُ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ فَاهْبِطْ مِنْهَا قَالَ فَاهْبِطْ مِنْهَا اللہ ورده وزد زائنا فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال انظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنذرين اسقرا قال فبما أغويتني وی شیطان فسبب داغی چه زمان جوند پریشانک اغویتنی دانا چیز دی گمراہ کرما غور رجل اذا فسد عیشو نوش مانا دادا قالا و بما غویتنی وی شیطان پسبب داغی چه زمان جوند پریشانک لاقودن لهم صراطک المستقیم خامخا کی نمبدیتا ستا پلارنیغا کی زبی قرآن تا نپریدما شیطان قسم خوڑلے ہو چه زبی قرآن تا نپریدما عبادت تا بے نپریدما اتباع دا انبیاء تا بے نپریدما قرآن لبرالنزیم لاقودن لهم صراطک المستقیم ثم لآتینهم من بین ایدیهم کرانا لاڑو بیا بار آزم دایتا دا مخینا دا بورتا ملکا چرتا دی نوچه دے وی قرآن لازم پنجبیر دا زما وسڑیال تے زائی نشتے نو طالبانو زائی نیولی چاہتا زائی نپری دی جماعتون ڈک دی دیرے ڈکی زائی نشتے مزا آسے با کڑی گی او تکلیف با تیرے او زائی نشتے مدے کوم بے چپا دے و نشوا بیا بسکوما ثم لآتینهم من بین ایدیهم ومن خلفهم او درستنا رستنا موتا خبرنا علیگما رستو نوتا تا کورنا ٹیلیفون رازی و میسیج برازی و یر راشا خزاد نا جوڑا دا اگوریج که یا بیوینی یا بیونوینی زان راو رسو اوڑو کے بیمار دے اوڑو کے دیر بیمار دے خزاب اولام سی ٹیلیفون بارتا ملاو کی پوڑو کی بچونڈائی والا کہ یہاں بچے جاڑی دے اوگوئی جاڑی نا جوڑا دے تا تو ویالا زان راو رسو ومن خلفهم شیطان لڑیر چل ورزیم وانا ایمانی مولخی طرف دینا نجیب کم طرف تایئے وانا ایمانی مولخی طرفنا نتا بزان لخرچہ راوڑی شیطان بسو کلم سے یغا بیدر نا پٹکی جیب نا والا پیسے اباسی یرا پیسے را سگا نشتے او خرچہ کی گی زبا کورتا لارش منو نتا بروس خطائیو چپا دے انشی وان شمائلی ماو دا گس طرف دا دینا نزڑکم طرف دائی نزڑکی مو اللہ وسوسی اچوما یاره دا قرآن خو بلزایم دے کانا حالتے که سہولتون ام دیر دی حالتے ورشا تحقیقات ام دیر دی حالتے ورشا خود پس چل با دے دی زائنا شوڑی اوباسی با دے وان شمائم سڑکی با اللہ وسوسی ہے چاہی یاره دیدان لارشا دیدان لارشا بارے ونوی کتا نرا اٹلے نیشی او برانی ذکر میں برنا خود خدا رحمت را روان دے وان شمائلیم
ولا تجدو اکثرهم شاکرین وبنومی اکثر دین تابدار وقتی قسم خوڑلے او سمغ خپل کار کئی ولا تجدو اکثرهم شاکرین وبنومی اکثر دین تابدار زبید قرآن نبندوما قرآن تبران نکینی مخی نبرازم شان نبرازم خی طرف نبرازم گس طرف نبرازم خود قرآن نبی بس طریقہ منی کوما مولا باولم سی نو آگا بوئی اللکا دی روجہ کی پاتشاہ دا صرف دورہ درتا کوم هوا ټول کال کې د کومه توره کړې وه چې ته به یې ما ته د یو میاشت کې وښې د نامې دوره درته کومه دا تا د قرآن نه منې کوي کله به دوی راځه زه درته ترجمه کومه نو په ترجمه خپله هم نه پوهېږي تا به هم پاتې کي تا پاتې کوي اصل کې په یو طریقه کله به وایي راځئ زه درته اجرا کوما نو قرآن اجرا لراغلو کدا اجرا دا قرآن دا پاروا اجرا صرف و نحو خود قرآن دا پارو نو تا قرآن دا غی دا پارک داستا عقلو چه قرآن دا غی تابعو گردو اجرا کوما اجرا صرف و نحو خود قرآن دا پارو نو دی با دا قرآن دغا کئی منگ با پکی اجرا کئی و منگ با دا کئی و منگ با دا قرآن تا دا نحوی تابعی کئی و دا صرف که نحو و صرف دا قرآن دا پاره دی نو پا دیو در خشبیان دی پا دیو پر سپر صرف دا قرآن نام منی کولو دا پا خواب پا دی رادو که امتحانو نکی خودل امتحان بئی نو طالبان بئی دا قرآن نا ایسارول نو شکر دے بورڈ خپل شو نو طالبان بے غم شروع سے امتحانونو مخی کرد اول با دیر دو که امتحانونو دا قرآن نا پس طریقہ منی کول دی او شیطان لڑیر چل ورزی خو اللہ و تصوی قال فخرج منها مذموما مدحورا ویا اللہ فخرج منها وزا دا دے زائنا بچے اور اٹھل شوے لمن تبعك منهم لاملأن جهنم منكم اجمعين چاچ استاتا بداری اکڑد دینا ڈک بگما جانم ستاسو دا گنڈونا دارنگی دا قرآن نا دا دین نا بندئی بدے شیطان لڑے چل ورزی دا انبیاء دا لاری نا بدے بندئی سورہ نمل آیت نمبر 24 سلیشتمو کو رئی حدود راغلے ملا چرگکو او سلیمان علیہ السلام توئی وصدهم عن السبیل فهم لا يهتدون بنگڑی دی لراز صحیح لارنا وصدهم عن السبیل بنگڑی دی صحیح لارنا فهم لا يهتدون دی لار نمومی شیطان بنگڑی دی صحیح لارنا شیطان دا که مرغای پی امپو دی سورہ نمل آیت نمبر 24 سلیرشتم وصدهم عن السبیل فهم لا يهتدون بنگڑی دی لاز صحیح لارنا نو دی لار نمومی دارنگی بندون کی دی قرآن نا الاخبار والرهبان ناکار مولیان ناکار پیران اغیی بدی دا قرآن نا بندی او دا قرآن نا بدی اڑی اغا ناکار مولیان او ناکار پیران سورہ توبہ آیت نمبر 34 سالور دیر سے موگو رئی یا ایوہ الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان ومؤمنان ان کثیرا لیکن نہیں ہے قلیلا نہیں ہے کثیرا او دا آمیانو نے ندی ویلی
من الاخبار والرهبان مولیانو پیرانونا یا ایها الذین آمنوا ان کثیرا من الاخبار والرهبان یقینا ډیر د مولیانو پیرانونا لا یاکلون اموال الناس بالباطل خامخا خوري مالونه د خلکو په باطلو طریقو ويصدون عن سبیل الله او بندي خلکو لرا د لارې د الله نه ويصدون عن سبيل الله خلق بندي يا الله د لارې نه خلق بندي يا الله د کتاب نه مولیانو پیرانو هل افسد الدين الا الملوك واخبار سوء ورهبانها دین روان کړي عبدالله مبارک وایي هل افسد الدين الا الملوك واخبار سوء ورهبانها دین روان کړي مگر ناکار مولیانو او ناکار پیرانو آئی دین روان کړي امیان غریبانانو سوکو آئی خود دو روا چلار تے خطا شوا روانو دیو ان كثيرا من الاخبار والرهبان لا ياكلون اموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله او بندي خلق لرا دلار دا اللہ نا خلق دا قرآن نا بندي دا چه سورة وسرسی دے با کوشش کئی چه تا قرآن لرا نشے بلا خلقو بدر تویلی یرا مزال دے زائنی یرا مزال دے کہ دائی والدے دائی تبے منی کولے پی جانے ہوسا تا تویلی یل دے لان نشے حل دے مزا یرا دا سکیو دا سکیو دا شیطان خپل کار کئی دارنگی اوڑیدون کی دے صراط مستقیم نا سوک دی چه صراط مستقیم نا اعراض کئی اوڑی نو آغا سوک دی سورة المومنون آیت نمبر 74 سالو رو آیمو گو رئی سورة المومنون آیت نمبر 74 سالو رو آیم والناکبون منها اوریدون کی دا قرآن نا مخی وی وَإِنَّكَ لَتَدُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ او تورا غواړي دی لرا په طرف د لارې باندې د پیغمبر کار داو چې خلک قرآن ته رابلل صراط مستقیم ته رابلل وَإِنَّكَ لَتَدُوهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ ترا غواړي خلک دی لرا په طرف د لارې باندې وَإِنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ او یقینا کسان چغی نمانی قیامت عن الصراط لناکبون اغی دید نیغلار نیراز کونکی عن الصراط لناکبون اغی دید نیغلار نیراز کونکی دا قرآن ناوڑی دا بیمانا دا قرآن ناوڑی عن الصراط لناکبون دا قرآن صحیح لار نیراز کونکی دی دی قرآن تا کگلار ہوئی دی کہ ہدایت نشتے ہوئی نوالکا ہدایت میں بیا پکم زائی کی ذاکا سبیل المستقیم وغیرہی سبول الغوایت والضلالت والردہ ذاکا سبیل المستقیم وغیرہی سبول الغوایت والضلالت والردہ دانی غلار دا او دو دینا اخواد گمراہ دو تباہ لاری دی فقرا کتاب اللہ و سنن اللتی صحت فضا گئے تبات والہدا قرآن و سنت والا دی پس روان شاہ
ذاک سبیل المستقیم وغیره سبل الغاد والضلالة والرداء فاقرأ کتاب اللہ وسنن التي صحت فذاک اذا اتبعت هو الهدى قرآن و سنت بس روان شاہ دارنگے سورہ ابراہیم دیرشم آیاتو گو رہی وَجَعَلُوا لِلَّهِ أَنْدَادًا لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ وَغَرُّوا دَيَ اللَّهَ لَرَابَ مِثَلَّ اللَّهِ لِيُضِلُّوا عَنْ سَبِيلِهِ دیر پارا چه خطاشی دلار دا اللہ دا مرتدین دائی بے دخلائی کتاب ناڑی خپلا ہم گمراہ دی تاب ہم گمراہ کئی دا قرآن نا بدیاڑی شیخ القرآن اصول سنت کی لکلی دی آگا وی لا یهتدون ولا یهدون تابعهم لا یهتدون ولا یهدون تابعهم اضل المقود وضل القائد الهادی شیخ القرآن کلچ دیر حسرت کئی نوغوی لا یهتدون ولا یهدون تابعهم اضل المقود وضل القائد الهادی نو تخپل لار معلوموا او نی تابدار تلار خولشوا اضل المقود وضل القائد الهادی سوچ ور بسی روانو غم گمراہو چا بسی چه روانو غم گمراہانو نو تخپل لار معلوموا او نی بلتلار خودلشوا لیذلو عن سبیلی دل پارچ خطاشی دلار دا اللنا قل تمتعو فإن مسیرکم الانار ورتواسا گوالی فإن مسیرکم الانار بیشک عدل استاسو دیورتا زائب موری چلا غلط لار مختلف کرے او صحیح لارم پر خودوا چغلار و دا قرآن او دا سنت نو دا قرآن او سنت لار پر خودوا او دا آغا چا پا لار باندی روانو چاگئی آغا صحیح لار پخپلا خطا شوا خپلا ورطنو معلومه نو تا تا بے سخیلوا او تا تا بے صحیح لار سو خی مڑا نو دا دین اوڑیدون کی دا دین منی کون کی شیطانانو ناکار پیرانو ناکار مولیانو پس القرآن باندی چکلا فتوی کروے نو یو فتوہ پس القرآن داوا چدے زکا کافر دے چدے امیانو تا قرآن خی او امیانو تا قرآن خی نو پدے پسیغا غی پوئی گی نا دے زکا کافر دے ڈی سی دفتر کے مناظرہ وا 4 جون 1965 کے 1964 مردان کی زمانگ دا زلہ اگو زلہ نو سوابائی مردان زلہ وا او ڈی سی مولیانو واتا شکایتو نا گریو نو ڈی سی مولیان راو گختل دلتے ڈاک بنگلی سوابائی تا شیل قرآن پٹی تا تلو ارد تا حال دیوار بس بیلف لار ستزان راو رسو ماس وخین لا ڈاک بنگلی تا او ڈی سی برازی شیل قرآن وی مائی چوز دارت نا کلی ترازم بیازم نا وقت بشی گاڑیونا آگا زمانہ کے دا نیر سر زمانگا رٹوی پاگی با نیک لڑم بدا کانڈاو باندے دا دارا چیا کانڈاو بدا گی وقت با نیک سوابای تا پیدل لڑم چزلال ما گرسائی پرتی دی مولیان ناس دی یو کٹ دا سے پروتو زاگی کی کے ناس تما ڈی ایس پی و آگا وقت کے دا شب قدر خانزادہ نمیوں یاغذا پی جاندما نو آگا ما پا سراغی جدی کرسای ترازای ما نمڑا زمیدار سڑیزیم کٹ کے خوشحالیم زا کٹ کے کین آستا ما پا دی کی ڈی سی راغی
او ډیر داسې په روب او په غوسه کې هغه وایي چې زه خبر شوم د ثوابای کې خلک پیدا شوی د علماو بې عزتي کوي زه د علماو بې عزتي نشم برداشت کولی هغه د خپله اصلاح وکړي یعنې زه به داسې وکړم پانسي به یې کړم چې هغه کېناست نو زه پاڅېدم زما خو سپینه ټوپای وه څادر مې دسمال مې په اوږه ما زه خبره کولی شم وی ته څوک یې ما چې زه خبره وکړم ته به ما وپېژنې وی هغه ډي ایس پي راغی هغه ته غوږ کې وي چې دا هغه پنځپیر مولانا صاحب دی وی ښه دا دی وی وکړه زه څه وایې وی ما یې چې ته په سکول کې استاذ هلې نو دا هغه نه امتحان هلې او د سرټیفیکیټ تپوس ته کې چې تا سبق څومره ویلی بل نوکر هلې تپوس ته کې نو د ملا دپاره به هم څه سرټیفیکیټ یې او که نه که یي نو هغه د مشهورې مدرسې سندي او یا هغه نه امتحان واخیستی شي نو هغه پوهېږي دا چې ناست دي دې کې یو ملا نشته او که کوم یو وایي زه یم نو زه د یو آیات تپوس کوم ماله د جواب راکړي او یا د مشهورې مدرسې سند وښیي د دیوبند د مکې مدینې ما څخه د ټولو سندونه شته او که تپوس کوي ولیکي او زه ترې تپوس کوم دی د جواب راکړي مولیانو شور جوړ کړ وی ډي سي پوه شو هغه وی چېره دا مجلس برخاست دی اوس ملاقات وشو سبا به تاسو راځئ مردان ته زما دفتر ته ډي سي لاړ زه هم څادر مې راواغست را روان شوم سبا له چې زه لاړم زه یوازې وم یو د سی آی ډي افسر په دې انټیلیجنس کې ښه خلک هم ډېري وی هغه راغی په ما یې چترۍ ونیوله باران ورېده وی ما ته وی چې مسودې لیکلی او تا نه به دستخط علي زه لړم سلام علیکم بس زه پوه شوم هوښیار سړی په اشاره پوهېږي وی موږ ډي سي دفتر ته لاړو مولیان څلور ناست دي د دوی مشران او یو زه وم کله چې موږ کېناستو په هغه وخت کې د سواریانو یو ملا او هغه د شیخ القرآن مقابل و او د جمعیت د صوبې امیر و نورو نو دوی به دا تعلقات دي افسرانو سره د مردان نواب هم راغلی و او هم ناست و شیخ القرآن وی ډي سي وی چې دا تاسو څه مسله جوړه کړې هغه نو دا نواب شروع شو دا مولیان سمول غواړي دا ما چپ غلی کېنه ته که د مردان نواب یې نو زه د ثوابای نواب یم سرمن به دې وباسم وی چې ما ورته داسې وویل هغه غلی شه وی ډي سي وی چې ما د لوړو علما راغوښتي وو او ما په هغه یو فتوا لیکلې ده اتفاقی فیصله مې لیکلې ده او ټول به پې دستخط کوي دې ټولو بالکل جی او دا خو د دوی په سلا لیکلی شوې وه وی ما غږ نه کوی ما ته وایي چې تا خو څه ونه وی ما چې زه خو بې د لیدو نه یو په قرآن دستخط کوم او یو د پیغمبر په اقوالو نور خو چې زه وګورم نو که صحیح وبکړم که غلطي نه به کوم وی هغه داسې ډېر په جذبه کې دراز کولاو که هغه دغې راوغسته هسې هو وګوره ما چې راواغست هغې کې اول دا لیکلي وو چې استمداد د غیر الله نه جایز دی د بل چا نه باباګانو نه امداد غوښتل جایز دي نظر د غیر الله جایز دی ما چې وکته ما داسې په خمیز وغورځوله پی ډي سي وایي چې ولې ما ته دا چې چا لیکلي د هغه کافر دی وی څه ما دا چې چا لیکلي ده او څوک وایي چې دستخط پې وکړه هغه کافر دی ښځه بې طلاقه ده وی دې کې یو افسر بل راغی ډي سي ته غوږ کې وایي چې دی ګورې چېړه ما دی چې څومره چېړې دومره دې سختېږي
په نرمه ورسره خبره وکړه. نو یې ډیسي راغې کېناسته مسکۍ شه ما ته وایي چې مولا صاحب ته ولې دومره سختي کې ګوره دا ولې ته داسې وایې ما ورته وایي چې دا زه نو همدا قرآن وایي وی قرآن وایي ما یاو وی ته پې ویلی شې آیات ما یاو ما شروع کړه ان الذین تدعون من دون په آیاتونو مې شروع وکړه او قرآن وی افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء انا اعتدنا جهنم للکافرین نزلا یو آیات کې دوه ځلې ورته کافر ویلي دي وی چې ما شروع وکړه وی ډیسي دې مولیانو ته وکتل وی دی غلی شو وی ما ته وی چې ښه دا دویمه مسله ما چې نه په دویمه خو بالا خبره کوم چې لومبی دی ومني ای مولیانو تبیسی وی چې په دې دستخط وکړه یې خو پې دستخط وکړه دویمه شروع شوه درېیمه دغسې یو 18 مسلو باندې ما دی نه دستخط یې واغستې چې دستخط یې وکړې نو یې ډیسي ته وایي چې موږ یو خبره کوو هغه دې دی ومني نو موږ د ده ټولې مسلې منو وی ډیسي ما ته وایي چې یوې خو ومنه که نه ما چې دی دې ووایي کومه که د منلو وي بیا منم وی دی وی چې امیانو ته قرآن مخیا ته د امیانو نه علما جوړې نو په دې باندې زمونږ عزت کمیږي خلک موږ ته سپک ګوري ما ته ډیسي وی چې دا یوې خو ومنه که نه وی ما ورته وی چې قرآن کې الله وی والذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته الله ذات دې چې امیانو کې پیغمبر راولېږه چې دوی د الله آیاتونه ووایي ما وی قرآن کې الله وی وأن أتلو القرآن ما ته حکم شوی دی چې لولم ما قرآن او ما دا آیاتونه شروع کړل د بقرې د سورې جمعې نور وی چې ما دا آیاتونه ووایي وی ډیسي دې مولیانو ته وکتل چې تاسو خو وایي چې د یو آیات نه منکر یې کافري تاسو خو د ټول قرآن نه منکر یې دی ته وی پاسې ځئ وی دی چې پاسې زه پاسېدم ما ته ته لږ کښېنه دی چې ووتله ډیسي د خپل بیلټ ونیوه په ځمکه کښېناست ما ته یې که دا لعنت راپورې نه وې زه به ستا طالب شوی وم او ما به تا نه قرآن زده کړی و خو دا پټه راپورې ده او زه ستا نه ویرېدمه ما ته خیرې ونه کې ما ګستاخي کړی خیرې ونه کې ما زه به چا ته خیرې کوم او ما سره یو وعده وکړه زه چې دلته یم یو مولا به ستا مقابلې ته انشاءالله نه راوځي خو ته یو وعده وکړه هغه دا چې زه د یو مسلې تپوس کوم خط رالیږم نو ماله به جواب راکړې او چې کله زمونږ په علاقه تېرېږي نو ما به خبرې چې زه درله خیرالي ته راوځم هغه د مانسېرې و سرفراز خان نوم یې ډیسي و او چې تر څو بیا هغه دلته و په ضلع مردان باندې نو چا غږ نشه کولی هغه بدل شو بیا هغه چل شروع شو دا جرم و چې قرآن ښیي او امیانو ته قرآن ښیي او امیان په قرآن څه پوهېږي او سوال د علوم یې نه دي ویلي چې دوره علوم وایي نو هله به قرآن نو علوم یې وی نه نو قرآن ته نږدې کېدل نه وجعلوا لله اندادا ليضلوا عن سبيله وګرځول دی الله لرا په مثل د الله ليضلوا عن سبيله دې لپاره چې خطا شي د لارې د الله نه د الله لارې پرېښوده د الله د لارې نه خطا شو نو ناکار مولیانو مبتدیینو شیطان پیرانو هغه خلک د الله د لارې نه اړول او په غلطه لار باندې روانول صراط مستقیم نه خلق بنی کول نو اهدنا صراط المستقیم
کلاک منگا پنیغ لار باندے ہدایت بمانا ثبات او دکلاکوالی اہدنا الصراط المستقیم کلاک منگا پنیغ لار باندے قانون دادے پسکول کی علکان کتاب کے سبق ہوئی تیوری نو بیا پریکٹیکلی کئی نو پریکٹیکلی یعنی پا ظاہری و تخیب پا لاسو باندے چه صراط مستقیم دی غوخت اسے در تخیب چه صراط مستقیم لگا چا سر دی چا پلارا نو اگر در تخیب چه صراط مستقیم صراط والذین انعمت علیہم لار دا گسانو چتای نام گڑے پا گئی باندے صراط والذین انعمت فائل ذکر کر نعمت صراط والذین انعمت علیہم پلار دا گسانو چتای نام گڑے پا گئی باندے چھپے انعام پہ اللہ کرے احسان پہ اللہ کرے نو انعام صراط والذین انعمت علیہم لار دا گسانو چھتا انعام کرے پاگئی باندے پاگئی دی انعام کرے احسان دی کرے داگئی لار راتا خیا اس اگا چھے اللہ پہ انعام کرے احسان پہ کرے نو اغا سوک دی نو اغا سورہ نساء کے بیا ذکر کئی من النبیین و صدیقین و شہدائی و صالحین و حسن اولئک رفیقا چاگا انبیاء علیہ السلام دی اغا صدیقین دی اغا شہدائی دی اغا صالحین و حسن اولئک رفیقا خیستوی دا کسان مرگرتیا چاگا لار دا انبیاء علیہ السلام دا اگا لار دا صدیقینو دا اگا لار دا شہداؤ دا اگا لار دا صالحینو دا دا غی پلارا باندے اللہ منگا روان کے نچتوائے صراط والذین انعمت علیہم مطلب دا انبیاء اللہ را دوخایا دا صدیقین اللہ را دوخایا پاگی انکلکا دا شہداء دا صالحین بلا ربان دا انکلکا غیر المغضوب علیہم دا حقا بنی اسرائیلی یہودی تا توئی چالکا تخموس کے سوال کے چالا ماد دی پلا رکلک کے اب یاد من خلاف کے ذکرتوائی صراط والذین انعمت علیہم نو انعام کو اللہ پا من کرے ذکر سورہ بقرہ کی وئی ہے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم یاد گئی زمان نعمت آغا نعمت چما کڑے پتاسو نو پائی خو اللہ نعمت کڑے ہو نو دا غی لار راتاو خیا ورطوا ننکنو ورپسیم وایا غیر المغضوب علیہم چنو دیا واچے غضب شوئے پا گئی نو پتاسو نعمت شوئے خو بیاور باندے غضب ہم شوئے وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ راگیر شو بغضب طرف دا اللہ نا نو پتاسو بیا غضب شوئے نو دا چالار باندے مکلکچ نعمت پہ شوئی کو غضب پہ نہیں شوئے پتاسو غضب شوئے دے غیر المغضوب علیہم چندی آغا چھ غضب شوئے پا غیبان دے والضالین او ندی آغا چھ حیران و پریشان گورا صورت کے رد دے پا فرق و باطلاو پا مشرکین باندے ردو کو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین رب مشرکین باندے چیلا غدے رب غدے رحمان غدے رحیم غدے مالک غدے صورت کے رد کو مبتدین باندے
صراط الذین انعمت علیہم پدے گرد بمبتدینو زکا گئی صراط مستقیم بسین دی روان ولی زکا ابتدعو طریقا من انفسهم سوى الاتباع لرسوله ہے خود زان اللہ را جوڑا کردیا اتباع دا پیغمبر نکی سورت کے ردو پا دہریو باندے رب العالمین سرا زکا دہریے چی دی نو اگئی وی دہر زمانہ عرصکیو سورت کے رد پا مجوسو باندے سورت کے رد پا مجوسو رب العالمین نو تربیت دا مخلوقات کئیو او مجوسو اینا دے حیوانات رب دے دے حیوانات رب دے حیوانات رب نے دے انسانان رب دے نو ردیو کو مجوسو زکا گئی ہوئی دے حیوانات رب اللہ نے دے دارنگی صورت کے ردو کو فلاسفاو چاگئی منکر دی تعلق دی جزیاتونا چاہوئی دی جزیاتو اختیار اللہ اکلی اول ورکڑے نو اللہ وی الحمدللہ دا اللہ مناسب صفتنے دی اللہ لا نو لائق دا حمد آغا سوکی چلاغ علم بجزیاتو کلیاتو باندی سورت کی اثبات دے توحید دے پا اسماء خمسہ باندے سورت کی اثبات دے رسالت دے او پاغی باندے نکتی پیش کئی لگا یو الحمدللہ دا اللہ مناسب صفتنے دی اللہ لا و دا منگتا نو معلوم چھ دا اللہ مناسب صفتنے صدی نو اللہ پیغمبر راولے گا و منگتے خودل رب العالمین اثبات دا رسالت ذکر تربیت دو قسم دے یو تربیت دا بدن او دیم تربیت دا روح ہو نو دا بدن تربیت لا اللہ غنم جوار وغیرہ پیدا کرو دا روح تربیت لے پیغمبران راو لے گل کتابوں میں راو لے گل الرحمن الرحیم اس بات دا رسالت رحمان و رحیم دے نلویا میرا بانی دا چھ پیغمبر راو لے گا وما ارسلناکا الا رحمت للعالمین مالک یوم الدین اس بات در رسالت زگا حساب کتاب بکئی قیامت کے نو حساب کتاب کو بحالا کئی چھ منگتے لار خولی نو اللہ وی وما کننا معذبین حتی نبس رسولا نو من سزا ورگا ان کی تراغی چولی کو پیغمبر نو پیغمبر رالے گلے دے زگا حساب کتاب کئی ایاک نعبدو دیکھو میں اس بات در رسالتو ایاک نعبدو یواز استا عبادت کرو اس بات در رسالت زکا در عبادت لار منتا نوے معلومی او پا عقل نمعلومی دو مسلم ثبوت موئی فَإِنَّ الْعَقْلَ لَا تَسْتَقِلُّ بِمَعْرِفَةِ الشَّرَائِعِ نو معلومی دا چا اللہ پیغمبر را لے گلے او دا عبادت لار خودلی دی دا استعانت لار خودلی دی اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ کلاک منگا بنیگا لارا اس بات در رسالت اتباع پیغمبر دغسی صداقت قرآن کریم نو صداقت قرآن کریم بدی صورت کیوں اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ کلاک منگا بنیگا لار نیگا لار دا قرآن کریم دارنگی اس بات دا قیامت بدی صورت کے مالک یوم الدین واجدار دے درد قیامت مالک دے درد فیصلے مالک یوم الدین مالک دے درد فیصلے مقاصد اربع علیہ آپ دی صورت کے ذکر کول
دارنگی په صورت کې ردو په روافض باندې چې صحابه دشمنانو نو پاغی رد کو صراط الذین انعمت علیہم پلار دا کسانو چې تا انعام کړی پاغی باندې او انعامی چې پکړی نو څوک دي من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا صحابه کرام بکی دی نو صحابه په لار هم کلک کې نو چې هغه په غلطه وو ای ګمراهانو هغه دا کړی هغه دا کړی نو هغه لار بیا څنګه غواړي الله نه نو رد پر روافضو صورت کې رد په قدریه او په معتزله ایاک نستعین استعانت د الله نه غواړي نو انسان مجبور محضوم نه دی او انسان فاعل مختارم نه دی دارنګ غضب پاغه چا غیر المغضوب علیهم چې نه دی هغه چې غضب شوی پاغه الله دا غی لار تمخا چې غضب په شوی نو غضب په چا شوی سورہ بقرہ یو شپیتم آیاتو گوری 61 سورہ بقرہ آیت نمبر 61 قالا تستدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير اخر آیات اے بدو مصران فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله راگیر شدئی بغضب بانی طرف دا اللہ نا یہودیان وباءوا بغضب من الله راگیر شو پا غضب باندے طرف دا اللہ نا وباؤ بغضب من اللہ نو غضب پا دشمنان دا اللہ دا غی لار راتا اللہ مخیا وباؤ بغضب من اللہ راگیر شو دای پا غضب باندے طرف دا اللہ نا اللہ پا غضب مورو پا دای باندے مور دا غضب والے ذکا حق پٹ کرے سورہ مائدہ آیت نمبر 61 گو رہی سورہ مائدہ آیت نمبر 60 شپیتم قل هل نبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه آغا سوگا چه اللہ پلانت کری دی وغضب عليه غضب کرے پاغبانی وجعل منهم القردة والخنازیر وعبد الطاغوت او گردولی دین شادوگان او خنزیران او بندگان مرو وعبد الطاغوت اولئک شر مکانا وضل عن سواء سبیل اولئک شر مکانا دغا ساندی ناکارد درجه وضل عن سواء سبیل او گمراه دی صحیح لارنا رختی دی نو غضب دا اللہ پا یهودو باندی پا دشمنانو دا اللہ غیر المغضوب علیہم غضب دشمنانو دا اللہ دارنگ تزلیل دا اصحاب شبہات الباطلہ چاگا باطلی شبہ بے کولی نو پاگئی باندی مورد زلالت چاگئی پا غلط لار باندی روان دی لار تینا خطا شویدہ صحیح لارے پہ خود دا او غلط لارے اخپلی کری دی نو پاگئی باندی راجب یشترون الضلالتا تنگوری آگا سانتا چورگے شوید ورطا لگنتا گیلن کتاب یشترون الضلالا ورگئی گمراہ لرا گمراہی واغستا گمراہان شو ویتے کئی بدعتیان نو پاگئی باندے مورد ضلالت والے شوئے سورہ مائدہ آیت نمبر 77
قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم غیر الحق ویا اہل کتابو زیادتے مگئی بدعت مگئی بدین ستاسو گنا مناسب ولا تتبعو احواء قوم او متابدار کی گئی دا خیالات دا غقوم قد ظلوا من قبل وظلوا كثيرا وظلوا عن سواء سبيل یہ آیات کے ظلوا دریز علیہ ذکر کو قد ظلوا من قبل وظلوا كثيرا وظلوا عن سواء سبيل ظلوا عن سواء سبيل دغا مبتدین چھ بدعات کول اور دین کے زیادے کو ظلوا عن سواء سبیل گمراہی و گمراہ کھڑی دی خالق وظلوا عن سواء سبیل او گمراہ دی صحیح لارے پر خدا اللہ دا غینا بچ کے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین او اللہ دا غا چاپ لارم کلکے چگا خاوندان دے ہدایتو اللہ دا آگا چاپ لارم کلاک کے چاہی پا قرآن و سنت باندے مضبوط لاؤ سورہ توحا یوصل دروشتم آیاتو گو رئی اس اصحاب الہدایت سوک دی سورہ توحا آیت نمبر 123 یوصل دروشتم چھ اصحاب الہدایت و اصحاب السنت والقرآن اگر سوک دی آیت نمبر 123 قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى قرار تاتا زمان طرفنا ہدایت فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى غير المغضوب عليهم ولا الضالين فمن اتبع هدايا سوچ تابیش زماد ہدایت قرآن بسلار اتباع قرآن و سنت اکڑا فمن اتبع ہدایا فلا ذل ولا اشقا سوچ تابیش قرآن و سنت فلا ذل ولا اشقا نبخ تاکیب دنیا کے نببت بخشی آخرت کی ومن رضان ذکری فإن لو معیشتا ضنکا چاچے دا قرآن نمخوارو جون بے تنگشی وناشرو یوم القیامت آما قال رب لما شرطنی آما وقد کنت بصیرا اللہ اولی وی بیڑن پاس ولم دخلی دن کے ہم اللہ بوئی قال کذالکا تدکا آیاتنا فنسیتہا دغا سے تاتا زمان قرآن راغلے ہو تا پر خوئے ہو قال كذلك اتتك آياتنا فنسيتها دغا سے حال لے تا تراغلیو زمایاتنا نتاغ پر خودیو وكذلك اليوم تنسى دارنگی تنن پر خودیوش زماد رحمتنا تا زماد رحمت کتاب پر خودیو قرآن دے شاعتا غرزو لیو علامہ ابن قیم زکوئی نبذو کتابک من ورائی ظہوریم وتمسکو بالزخارف الحزیانی ستا کتاب شاعتا غرزو او بیہودہ خبر باندے منگ اللہ گلدہ فالعلم قال اللہ قال رسولہ قال صحابتهم الارفانی علم آگا چھے اللہ پیغمبر ویلے و صحابہ ویلے ہو فالعلم قال الله قال رسوله قال صحابتهم الارفانی غیر المغضوب علیہم چند یا چھ غضب شہد پا گئی ولا الضالین اور ندیا چھ حیران پریشان دی چر چاپ سے لاٹ شو چاو منو غیر المغضوب علیہم ولا الضالین چند یا چھ غضب شہد پا گئی چھ سرد علم گمراہ شوی دی مولا چھ گمراہ شوی نو بیا بیڑائی چاپا کئیو تباہی راولی نو اللہ دا غی لار راتاو نخے چاپا غلط لارو باندے روان شوی دی زکا سفیان ویو
عبداللہ بن مبارک زکوئی حل افسد الدین الا الملوک واخبار سوئیم و رہبانوها دین دروان کڑے مگر بادشاہانو دخبل اقتدار دپارا چه دا اقتدار ضرورت راشی دو دینی یاد شین حل افسد الدین الا الملوک واخبار سوئیم و رہبانوها دین دروان کڑے مگر بادشاہانو واخبار سوئی و رہبانوها او ناکار مولیانو ناکار پیرانو دا اخپل مقاصدو دا پارا نو سورہ فاتحہ دا طول قرآن خلاصہ وا چو دا قرآن اگا مضامین راغستی پدی کے نمانا دا الحمدللہ دا اللہ مناسب صفتوں دی اللہ لا رب العالمین چپالونگے دا مخلوقات الرحمن الرحیم عام میرا بانائی والا دے خاص میرا بانائی والا دے مالک یوم الدین واقدار دے در رد فیصلی مالک دے در رد فیصلی دین وی بدلیتا او پتا غرز با اللہ چال داغ دا عمل بدلا ورکی نیکوکار لد نیک عمل او بد عمل لد بد عمل مالک یوم الدین مالک دے در رد فیصلی دا صفتوں نے ذکر کر اول دا اللہ چلا اللہ صفتوں نے ہو کا چلا اللہ صفت دیو کو سوتزانا جس کا ایاک نعبدو و ایاک نستعین یواز استا عبادت کرو یواز استا امداد غاڑو منگا ملکان کے اوکلے سارکائے نو پا سارکائی کے زی طالب ہوما او آغا زمانہ وا چه دا بوٹو دورو کسانی وا او دا زبا ویو جنگو نبو نو ما سلطان با ما بار دا جماعت نا بار چمنو نو پائی که با ما گردان کو آغا وقت که ما ہیلا یادولا کافیہ ہیلا ہے نو چکالا بزستر شو ما او خوب براغے نو زبا دا قرآن پا خلاصہ شروع شو نو ما با صورت خلاصہ شروع کرو نو خوب باو تخته دو دا خون کتاب دے و دا مزی کتاب دے ہو کلے چوائے او چے پہ پویا ہے ایاک نعبدو و ایاک نستعین یواز استا عبادت کرو دا بلچان نکو یواز استا نا امداد غاڑو دا بلچان نگواڑو نموز کے دعوائے اب یاوائی پیر بابا پا نیکا را مدد شے لوے زوان را مدد شے پیر سے با را مدد شے نو دا تا پا مسکے ویسوی اے دینا صراط المستقیم کلک منگا پا نیغا لار نو نیغا لار سشو نیغا لار توحید اللہ منگا کلک پا توحید نیغ لار و تابداری دا انبیاء اللہ منگا انبیاء پلار کلکا نیغ لار دا قرآن کریم اللہ منگا پا قرآن باندے کلکا نموز کے دعوائے اجھے باروزی نبیاء مالا کو قرآن نہ رازی ازا قرآن نواما دا قرآن دا پارا ازگار نہیں وقت در سر نشتے فارغ ٹیم نشتے نو تبا قرآن تا فارغی گے نو تبا ازدا کے دا دا خدای کتاب نو دا باندہ خط راشی پہ انگلیش کے او تا پہ نپوئی گی نو پکلی کے گرزے چھ زمان دا مرگری خط راغلے او انگریزائی کے دے اسے پہ نپوئی گی میاردارا تولولوی او دا خدای خط راغلے او عربائی کے دے نو جتا پہ نپوئی گی نو ورشا ملاتا وائی ماتا یو آیاتو خوایا کنا نو بل ورشا وائی بل راتاو خوایا نو دغا سی چکال دو تیری گی نو تابا قرآن زدہ کڑی نا دابد طالبانو کار دے اے دینا صراط المستقیم کلگا منگا با قرآن صراط الذین انعمت علیہم اس پریکٹیکلی در تخی لار دا گسانو چه تای نام کڑے پا گئی باندے دا غی پلارا مکلکا دا غی لار راتاو خیا اغسوک دی انبیاء علیہ السلام صدیقین و شہداء و صالحین او اللہ وی وحسنا اولئک رفیقا دا مرگرتیا خلق دکا دے غیر المغضوب علیہم چند دیا چھ غضب شوید پا گئی
چې سره د علم گمراه شوي الله د هغې لار راته مخیا ولا الضالین او نه دي هغه چې هغه حیران او پریشان دي لکه یاره مونږه د کوم ملا ومنو یو ملا نه دی نو ته چې ګوړه هلې یو دوکاندار وایي ما څخه ښه ګوړه ده بل وایي ما څخه نو ته څه وایې زاړو ګوړه نه هلم اختلاف دی دوه چکای دی یو نه راړي او دوه د بل نه کور کمانډر ته وایي د دې نه وایي جدا جدا پخه کا چې ګورو چې په کومې باندې خیرې نه راځي هغې لا خو پوهېږي که زامن دي او یو ځای د امتحان ورکوي او پی ایچ ډي کوي یا بل څه یا بل څه ایم امتحان ورکوي هغه وایي زه په انګلیش کې یو وایي په انګلیش کې امتحان ورکا بل وایي په پولیټیکل ساینس کې ورکا بل وایي په بل څه کې ورکا نو هغه څه وایي جاډو امتحان نه ورکوم نه هغې له خو پوهېږي چې جا په کوم یو باندې ښه میلاوي هغې له خو هوښیارې خو چې قرآن لئی یره د مولیانو اختلاف دی نو موږ د چا ته خپله زده کړه که نه قرآن ووایه عقل الله درکړی ته به پوه شي ولا الضالین او نه دي هغه چې حیران او پریشان دي الله دې مونږه په قرآن باندې کلک کړي ګورئ یو خبره کوم زما یو ډېر ښه شاګرد دی مکه مکرمه کې سیف الله مولوي صاحب نوم یې او د هغه والده وفات شوې ده د هغه یو جنازه وه خو جنازې له زه نشم رسېدی او زمونږ د کلي کې هم څه غمونه شوي دي مسکین وفات شوی دی او مسکین حاجي صاحب د میاګانو او یو بل ملګری بره چم کې وفات شوی دی نو دعا وکړئ چې الله د ټولو مغفرت نصیب کړي الله والله قبرونه منور کړي الله یې مخې ته رڼا کړي الله هغه جهان ښایسته کړي او الله د ټولو ګناهونه معاف کړي الله یې پسماندګانو له صبر جمیل ورکړي څومره بیمارانی دعا وکړئ چې الله والله شفای کامله ورکړي څوک په جیلونو کې پراته دي الله دې په خوشحالو خپلو کورونو ته راولي د چا دشمنۍ او تربګنۍ الله دې ختم کړي الله دې په دوستۍ باندې بدلې کړي څوک قرآن له راغلي دي او قرآن ته ناست دي الله دې ته قرآن نه مو محرومه کو او الله د قرآن علوم نصیب کا او الله په قرآن باندې پوهې نصیب کا د چا څه هوایي جو ضرورتونه یې الله دې په خپل فضل او احسان باندې پوره کړي او الله دې په موږ باندې خپل رحمتونه راووري وصلی الله تعالی علی خیر خلقه بانګ وایي چې